نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون فيه إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وانتم لا تعلمون. ما كان ابراهيم يهوديا ولا نسكن ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ ۖ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ ۖ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون صدق الله العظيم سورة آل عمران سلور شبيتم نمبر آيتي قلت فرمای پیغمبر علی السلام یا اهل الكتاب ای اهل کتاب وتعالو تا سراشی الى كلمه ان ذا كلمه تسوا بيننا چی برابر ده په ما بین زمانکي او بينكم او په ما بین ستاسو کي الله نه عبادت الا الله دا چې موږ عبادت نکومګر د یو الله ولا نشرك به شيئا ام بشر نکود الله جل شان هو سرد هیڅ چیز ولا يتخذ بعضنا بعضا او نبني سي بعض زمانه بعض لرا ارباب خدا یان من دون الا اي سو الله پاک نا فئن تولوا پس کچر دی مخ مخ واړ هو دی اعتراض کو فقولوا پس تاسو وای اشهدو چتا سو گواه او سہی انا مسلمان یا اہل التابی اے ہل کتاب لا جون تا سول جگڑ کو ابراہیم اپ بارد ابراہیم علیہ السلام کی وما انزلت انتراتو او حال دا چې نه دی نازل شوی تورات ول انجیل او انجیل الا من بعده مجرسته د ابراهیم عليه السلام نا افلاتا قرون يتاس عقلنا لري ها انتم هؤلاء خبردار اي خلق تاسوا حاججتم تاسوا جغلکوي فيماparseki لَكُم بِهِ عِلْمٌ جَافِي بًا اسْتَعْصَدَ پاره علم دي باغي تاسو فېي فلمت وحجونہ پستا سوال جګل کويفي ما پا خبره کي ليس لکم به علم چنيست اس د پاره باغي با نه علم الله يعلم او الله رب العالمين پيگي وانتم لا تعلمون حال داري چ تاسو نپيگي ما كان ابراهيمو نو ابراہیم علیہ الصلات والسلام یہودی ین یہودی ولا نصرانی ین اون عیسائی ولکن کان حنیفا مسلما لیکن دی او حنیفا سراسر پہ ہدایت باندې مسلمن تابدار اللہ پاک تا او ما کان من المشرکین او دی نو د مشرکان نو د ڈالینا ان اول الناس بے شک دین اس ابراہیم علیہ السلام بے شک دین اس ذی دخلک نہ ابراہیم ابراہیم علیہ السلام تا للذین خامخا حقسان دی اتبعوه چدی تابداری دے ابراہیم علیہ السلام کڑی دا وهذا نبی او دا پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نزدی دی والذین امنوا کساں چغی مومنان دی اللہ ولی المؤمنین اول هذل لشانو دوست د مؤمنانو دي ود الطائفتن او خوغه غنی او دلا من اهل الكتاب د اهل کتابنا لو يضلونکم ومراک والستاسو وما يضلون او دینكم راک وی الا انفسهم گر خپل ځانونه و ما يشعرون دي خفي او دین نفیگی و ما يشعرون او دین نفیگی یا اهل الكتاب ای اهله کتاب لمتکفرون تاسو ولې کفر کوئ بیا آیات الله جل شانو پایاتونو باندې او انتم تشهدونوها ال داره تاسو فیګین تاسو غواهان او شاهدان یي یا اهله کتاب ای اهله کتاب لمتلبسون الحق تاسو ولې ګډوډ کوئ حق لرې بالباطل دی د باطل سرا وتکتم الحق او تاسو ولې پټوي حق لرا او انتم طالبون التاسفږي وقالت طائفه او وی ودل منهل کتابي دال کتابنا امنو تاسو ایمان اوري بلذي په کتاب باندې انزل اچنا ذل شوې دي ان الذين به كسانو امنو چې مؤمنان دي وجه النار پشورو دورز کی وقفرو اخرو تاسو بیا او کفرو کې واپس شي اخرو په اخر دغه ورځ کی لعلهم يرجعون كيدي شي يرجعون شي د مسلمانان واپس شي د اسلام او د هدایت نا ولا تؤمنوا تصدیق مکوې یقین مکوې ای مومنانو پدې کافرانو د ایمان نه وړلو الا لمن تبع دینکم مگر په هغه وخت کې چې تابی داریو کې لمن د پاره دغه چا الا مگر لمن د پاره دغه چا تصدیق کوې تبع دینکم چې تابی داریو کې استاسو د دین قل توفه پیغمبر علی السلام ان الهدى بشک هدایت هدایت چی دی هدا اللہ هدایت دا اللہ پاک دی ان یوتا دا چې ور کریشیا حد نو کستا مسلمه او تیتم پشانداه چې در کریشی وی تاسو تا او یحاج جوکم یدا چې جگړ کبي دیس تاسو سره ان در ربکم رب په بارا درب تاسو کې او یو حاج جو کوم انده ربکم یا دوی جګړه کوي 1325 1325 ینه کې یو کس تا په شان د هلي کتاب یو کتاب ملوشي نو دوی تاسو رداغي په بارکه جګړه کوي د تنبیری صلوات و سلام د دین د قران کریم مخالفین اهله کتاب چې غي نبی دی سلام سره په دې باندې جګړه کوله چې د کتاب ولې ملوشي وي الله پاک فرمایي چې ولې جګړه کوي قوله طور فرمایا پیغمبر علیہ السلام ان الفضل بشک فزیلت دی بی یذ اللہ الذل شان هو فلاسک دی یودی اللہ پاک ورکوی میشا او چات اچل لا پاک او غوړی دا خپل فضل ورکوی والله او اللہ رب العالمین واسع فراق دی علیم ذات علم مال ذات دی یختص برحمتی خاص کوي اللہ پاک پا خپل رحمت باندي من اچال ریشاو چې او غوړی غل پاره والله ذو الفضل العظیم او الل رب العالمین قاون دل وی فزل لی ومن اهل الكتاب او بعضی ذ اهل کتاب نا منغه سوق دی انت ا منه کې شرت امین جوړ کیا غل را یقین طارن په یو لویا پیمان د مال باندي یؤدہی الیک دی اداکی تاته د اخ فال امانت ومنه بعضی صدیق اهل کتاب نا منغه سوق دی ان ته ام ان ته امانو کچریتی امانت دا جوړکه امین نه جوړکه بيدی نارن پیو دینار باندي لا یؤدیه الیک الدین ادا کی دا خپل دینار ته واپس الا ما دمتا علی قائما مگر تر سوچی ته قائم ده د پوری یعنی همیشه والده پورین خطی الا ما دمتا مګر دا چې د دوام کې علي په د باندې قائمنده مې د ولاري یې نه وروقيو پسې ختي خپل دین اته غواړي ذالک بئنم ذکر چې کوي به شکدوی چې دی قالوایده اهل کتاب څوک دینار چې نه واپس کړي ليس علینا نشتر په منګ باندې فی الامیین په باراد امیانو کې سبیل انس ګونا یې نشتا زمنګ د پاره د دوی په مال خوڑلو باندې هیڅ ګونا ويقول نبي ويعال الله لا پاک باندې کدی بدرو په میا لمو دوی پیږي حال د دې دوی پیږي په يخ په ل غو نا غلطي باندې بل اولنا یني گوناشتا په بار د مال خوللو د بل چاکي منعزق او فا بعادي چني پوروالو کی د خپل وادي ینده الله پاک د وادي وتتقو دي تقوا اختیار کی ف ان الله پس بي شکل لا پاک يحب المتقين محبت ساتی دمو تقیانو پر ازگارانو سرا ان اللذین بشک اکسان یشترون چدوی اقلیب عادلہ دا اللہ پاک پوادو باندی پا و ایمان پا قسمنو با خپلو باندی ثمنا قلیلن پیسی لگی اولائی کدا کسان چدی لا خلاق لم نشتری سدوی دا پارا فی اللہ آخرت پاکیرت کی ولا یکلی مهم اللہو او خبرې په اونوکې د دوی سره الله رب العالمین ولا ینظر الیهم او بل الله پاک رحمت نظر کی دوی ته یومل قیامت پورس د قیامت باندې ولا یزکیهم او نه پاک دوی د ګناہوں نا ولا ماذم الیم او وباد دوی د پار درد نا عذاب وان منو مشک بعض دوی کافرانو لفریکن خا مخای وډلا یلوون لسنتهم چې دوی اړه ویخ په لجبې بل کتاب په کتاب باندې د الله په کتاب باندې لتهسبوه د پاره دي چې تاسو ګمان وکې په د باندې بینل کتاب چې دی لګیا دي د کتاب نه و ما هو منل کتاب او حال دا چې دی نو ویل لګیا د کتاب نه ويقولون بي واي هو من عند الله د الله ترپ نه داسي نازل شوی دی وما هو من عند الله او حال د دې چې نوې دا نازل شوی دا الله پاک د کتاب نه ان تحریف وکړي وي ويقولون دی وايي على الله يا الله الذين شان هو بان دي الكذب دروغ هم یعلمون حال د دې چې دوی پیږي چې دا دروغ دي ما کان ل بشرين انه دي مناسب د یو سړي د 파را ان اوديه الله الكتاب دا چې دا تور کړی وی الله پاک کتاب والحكم والحكم حكمة والنبوة في غمبري ثم يقول للناس بيدي واي خلقتا كونوا عبادا لي تاسو عبادت كون كي جور شي من دون الله سوا الله باكنا ولكن كونوا لكن تاسو شي ربانيين عالمان با بما كنتم فسبب ددي تاسو تعلمون الكتاب تاسو علم کوي د کتاب تعلمون الكتاب کتاب له کتاب لرا او بما كنتم تدرسون او په سبب د دې چې وی تاسو تدرسون درس او تدریس کوي ولا يامرکم او امر نکوي تاسو ته تا اند د خبره تخذ الملائکه تاسو ان سے فرشتو لرا وَنَبِيِّينَ وَپيغمبرانو لرا اربابن په خدایي باندي اي امركم اي حکم کوي به تاسو ته تابل كفر په كفر باندي بعد اذ انتم مسلمون فزده دي چې وې تاسو مسلمون مسلمانان شوي یعنی تاسو مسلمانان يې نو پيغمبر داسې نه کوي چې تاسو د خپل بندګي او د عبادت او د الله پاک نه نه فرماني حکم وکي واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين